د کرکټ سره خو یوازې ځن البته ټول افغانان ډیره مینه لري یوازې دغه کرکټ د چمنګ افغانانو ته خوشحالي راکړې ده او موږ هم ان شاء الله کوشش کوو چې کرکټ لپاره خلک راجل کو کرکټ لپاره اوس مې اراده ده ان شاء الله په خوست او په کندهار کې یو ستر اکیډمیانه جوړو په دوم دغه مالی مشکلاتو کې موږ اراده درڅ چې موږ کغواړو چې د انټرنیشنل کرکټ هم خشي باید موږ ډومیسټیک خشي د لاندې کچنا خلوب غاړي پورته راشي استرالیا سره چې کومې دي زه پوره باور یم ان شاء الله په خپل ملي لوبغاړو باندې دوی کې دا وړتیا شته چې په خو ورځ باندې چې خو لوبو کې هر لوبډله ماتولی شي